تازه طالبان ولې په کابل کې د دیني عالمانو غونډه وځنډوله؟ آیا اشرف غني راځي یا هم هیبت الله ګډون کوي؟ که کومه بله مهمه خبره ده، دا مهمه موضوع په همدې ویډیو کې در سره شریکوم، نو ویډیو تر اخره وګورئ. ټاکل شوی کابل کې سبا پنجشنبه د طالبانو په اصطلاح د دیني عالمانو د یوې غونډې کوربه وي. مخکې ویل شوي و چې غونډه د چهارشنبې په ورځ جوړیږي. دا چې په دې غونډه کې به پر کومو مسایلو بحث کیږي، برخوال ورته څنګه ټاکل شوي او څوک ټاکل شوي دي، طالبان په دې اړه معلومات له رسنیو سره نه شریکوي. دغې غونډې ته یو غوښتل شوی کس وایي چې داسې ښکاري چې دا یوه مشورتي غونډه وي او د طالبانو د اوسني نظام د بقا موضوع پکې مطرح شي. د طالبانو حکومت یوې باوري سرچینې چې د موضوع د حساسیت له کبله یې د نوم له اخیستلو ډډه وکړله، ویل چې د دې غونډې لپاره چمتووالی له څو ورځو راهیسې روان دی چې دیني عالمان او مخور کسان به په دې غونډه کې ګډون کوي. د کابل پولی تخنیک پوهنتون ویلي دي چې د دې غونډې له کبله به پوهنتون د چنګاښ یا سرطان له 5 تر 12 رخصت وي. مخکې راپورونه ورکړل شوي و چې دا غونډه به د چهارشنبې په ورځ جوړیږي، خو د طالبانو یوه سرچینه وایي غونډه پنجشنبې ته پلان شوې ده. راپورونه وایي چې د دې غونډې لپاره له هرې ولسوالۍ 3 کسان غوښتل شوي دي چې 2 دیني عالمان او بل یې مخور دي، او هغه هم تر ډیره هغه کسان دي چې له طالبانو سره خواخوږي لري. د ګډونوالو شمیر شاوخوا 3000 ښوول شوی دی او ځینو سرچینو ویلي دي غونډه به 3 ورځې دوام کوي. دا چې په دې غونډه کې به په مشخص ډول پر کومو مسایلو بحث کیږي، اجنډا یې څه ده او څومره وخت به دوام کوي، طالبانو له رسنیو سره معلومات نه دي شریک کړي. خو د مولوي عبدالهادي حماد په نوم د کندهار یو دیني عالم چې دغه غونډې ته بلل شوی وایي ممکن په غونډه کې د طالبانو د اوسني نظام د بقا مسله مطرح شي. نوموړي ویلي دي په عام ډول داسې ښکاري چې دا یوه مشورتي غونډه ده. تر کومه اندازه چې زه پوهیږم د مشورې اړخ چې ما شخصي له خلکو سره خبرې کړي دي، هغه ټول دا وایي چې د نظام تایید کوو. دا نظام بدیل نه لري. ممکن د اصلاح لپاره ځینې ملګري پیشنهادونه او نظریات ولري. د طالبانو یو ویان ذبیح الله مجاهد تېره دوشنبه په یوې اعلامیې کې ویلي و عالمانو او طالبانو له زیاتې مودې د دیني عالمانو د غونډې د جوړېدو غوښتنه درلوده. د بشري حقونو د څار سازمان د اسیا د برخې مرستیال مشري حیدربار ویلي دي له ښځو او اقلیتونو پرته د دې غونډې جوړول د ښځو د حقونو او اقلیتونو ته د طالبانو نه ژمنتیا ښیي. په همدې حال کې د مقاومت جبهه چې مشري احمد مسعود کوي پرون په یوې اعلامیې کې ویلي دي چې د دې غونډې ګډونوال ټول د طالبانو پلویان دي چې د افغانانو استازیتوب نشي کولی. درنو لیدونکو، ستاسو له ملتیا ډېره زیاته مننه. که تاسو هم د دغه غونډې په اړه کوم څه ویل لرئ، انتقاد پیشنهاد مو په کومنټ کې ولیکئ. زموږ له چینل څخه تر بلې ویډیو په تمه اوسئ.